سر زمونږ دا کوربه مفتی عمران صاحب مخامخ ناس د کور کلی د نوخار عزتمندو مشرانو او خوږو همزولو شاه زلمو په تاسو ټولو د مینې ډک سلام وایم. تاسو سره شباب صاحب او مفتی حاکم علی حقانی صاحب خبرې وکړي. ز پدی پویگم چی پا 2018 کی کم الیکشنن و اغای الیکشنن پا 2013 کی چی کم الیکشنن و اغای الیکشنن یا الیکشنن یا سیلیکشنن سیلیکشنن صبر شک او یا دا اوس چی پا 2021 کی سکیگی دا الازادا دا جہاد دے دا د ظالم جابر حاکم مخامخ کلمه حق ویل دی دا داغ خلق و خلاف لکه دا یزیدیت په هر دور کې وی نن عمرانیت او پرویزیت دا د یزیدیت تسلسل دی او مونږ ته په دې فخر دی چې مونږ به انشاءالله لکه د حسنیانو غونه کې کلمه حق پورته کوو او د دوی ضمانتونه انشاءالله ضبطو شکست ټوله ورکوو. یو څیز زه دې ټولو خلکو نه وایم په دې باندې ځان توی کې دوی نن سبا دا پروګرام جوړ کړی تاسو به په دې سوشل میډیا کتلي پرون په بدرخو کې د دوی جلسه وه د پی کے 61, 62, 63, 64, 65, 26, 26 دا ټول منیگان ایم بی ایگان و کارکنان و عہدیداران ٹیکداران مفاد پرست چرسیان بنگیان بولڈریان دا ټول چې راغونډ کې نو په یو حجره کې راغونډ شو. دینه زیات تحریک انصاف دلته نور نشته په ډاکسنو په فلینکوچو کې ډک ډکې راوستل هلته کوس کړل وایي میخې حلالي کړي دي. زه خلکو له وایم غوښې خو څه ده هډوکي هم د دی وخورئ دا زمونږ حق دی هېڅ یې پرې نه دی. خو دا خلک اوس راټولول غواړي دا اوس راغونډول غواړي. پښتنو مونږ وایي دلته نن د طاهر په حجره کې ولاړ یو د خاتوخېلو په حجره کې ولاړ یو. تاسو نه چا ویلي دي چې نن دلته ډوډۍ ده؟ تاسو له چا ویلي چې نن دلته کې حلالي شوي دي؟ د مینې په تار راغلي یې داسې ده د مینې په دعوت ټول خلک راغلي. مونږ امپورټډ جلسې نه کوو او پاور شو دی به څه پاور شو کوي پاور به ولز اوس د عوامو ښیم او شو به یې که خیرې دی ګوري. زه به دی له زور ښیم ماله عوامي جلسې او لوی پاور شو ماله شروع کړي نه دي. دا چې زه کله شروع کوم د دوی د هر څه بدله زه په انشاءالله داسې یو سم چې دوی به یاد ساتي. مونږ د دې نه رز دو بعد زمونږ به پاور شوز شروع شي او مونږ را روان 14 و 15 تاریخ ته یو لویه جلسه کوو او جلسه چې راوړو ستاسو خیل ته به راوړو دلته خاتو خیلو ته. مریم نواز بیبي به هم راځي بلاول صاحب له هم دعوت ورکو مولانا فضل الرحمن صاحب له هم دعوت ورکو آفتاب شیرپور صاحب له هم دعوت ورکو او ټول د نوخار کلی چې څوک څومره دوستان دي څومره ملګری دي ټول به ان شاء الله په شریک سره د هغه استقبال کوو. دی له به زه پاور شوخیم دا سیوی چې تک زیړ دي او وار پارتې خطارې تاسو دا پرویزه چې ته دومره په منډه ترنډه باندې لیدلی وو دومره وار خطا مو لیدلی وو دا اوس چې دلته څنګه زه خدای لوی وایم د باد و بابا په پبو کې پروت دی خو د پرویزي باد بدله زه وباسم کښې دا د ماشومانو چې جبه شي دا خلک بانو کونډې ته پېښور ته بوځي او چې د وزیرانو جبه شي د هغې جبه به انشاءالله اختیار ولي اوچتی کوي. مونږ له په دغه چل راځي استادان نه مو اجازه اخیستې ده. زه تاسو له یو خبره کوم په دې باندې دا دوی ځکه چې کومه خبره اورئ
نو د دې نه چې بهر وځي نو هغه خبره به ځان سره نه ساتي دا امانت دی دا نورو خلکو له ورسوي ان شاء الله العزیز دا هغه خلکو چې دوی کله د ضمنی الیکشن نه نو دوی چا سره خبرې هم نه کولې دا هغه خلک دي چې دوی چا سره لاس هم نه ملاولو دا هغه خلک دي چې دوی به وي اختر مبارکۍ ته رانشي موږ له به کرونا ولګي سترګې به هم نه ملاولې او بیا دا هغه خلک دي چې د دوی نه په نوخار کې په مانکي کې نه کور شته او نه حجره شته دا د لطیف خان په حجره کې ناست وي هلته نه سیاست کوي دلته صرف د حکومت له راځي د اسلام آباد نه راشي او په تاسو حکومتو کې او بس بیا ځي تاسو باندې سیاستو کې بیا ځي موږ هغه خلک یو چې کال 12 میاشتې په نوخار کې یو موږ هغه خلک یو چې موږ په هره قبر جنازه کې ولاړ یو موږ هغه خلک یو چې موږ په هره خاده کې ولاړ یو موږ هغه خلک یو که سیلاب وي که زلزله وي که طوفان وي که سخت وي که مشکل وي د خپل ولس سره ولاړ یو او پرویز خټک ته چې د دې دا د ټولې معاملې صرف د اسټابلیشمنټ سره وي دې ځل پکې فوج نشته موږ به له ویلي یو چې زموږ نه دوه الیکشنې تاسو په ټګۍ اخیستي دې الیکشن کې دھاندلی نه منو ټګۍ نه منو ډالډا نه منو که چا د عوامو مینډیټ سره چیړ چاړ وکړو شکست ته دوی مقدر دی که چا په دا ریزلټ بدلولو کوشش وکړو نو اختیار ولی به کور ته واپس په خاموشۍ نه ځي د ووټونو ګینتی د سړک په منځ به نه بیا غواړم در په فضل ووټونه رانه نه شي کتلې ووټونه هیڅوک نه شي کتلې وجه څه ده یو دا چې وروسته زه خلکو پاس کړی یم عزیزانو چې څوک په دې خبره مناو صدق نه کوي چې وروستی الیکشن موږ ګټلی د ووټ په طاقت او د لاس پورته کړي چې د ټولو تسلي وشي پورته کی او چې څوک وایي چې ان شاء الله دې ځل به هم ګټو هغه د تھوم لاس هم پورته کی ورته وسته ان شاء الله زه به له یو خبره کوم نه زه ستړی کیږم نه زه چاله ټیټیږم نه زه چا نه یریږم د وفاق او د صوبی حکومت سره جنګیږم د خالق د رضا دپاره او دا هغه د مخلوق د سوکالۍ لپاره د دوی د مشکلاتو لپاره چې زما د وجې د دوی په ژوند کې څه سهولت راشي څه اساني پیدا شي د دقې مقصد نه موږ سیاست کوو خو زه تاسو له دا وایم چې تاسو وروستو ځل ما له ووټ راکړی وو دې ځل به لږ شان د ووټ څوکي تحریم کوو چې څنګه ووټونه واچوئ کور ته راټ شئ ډوډۍ وخورئ مونځ وکړئ کپڑې بدلې کړئ ولامبا تازه شه واپس بزان را رسے بیا پولنگ سٹیشن تا زمون ملگری با پولنگ سٹیشن کی دن نم بھی بار بم ولاڑی چکل دشمیری وخشی تا سو ٹول با انشاءاللہ لتا نو خاری ودرے گئے ولاڑ بے بیوٹی با کوئے زمون ملگری با یوازی نا پریدے نو پریدے دیزل صرف ووٹ نا ورسرا تر گنتے پورے با سوکی داری مکوئے چی تا سو دا سوکی داری وکا نو تر نو لسمه پوره ډیوټي ستاسو ده د خپل ووټ حفاظت وکړه د نو لسم نه بعد ستاسو ټول ډیوټي دا بیا ان شاء الله د اختیار ولي زه پوه شو بیا دی پوه شو فند را وړل پوه شو نو کرے غشتل پوه شو سوی ګیس پوه شو بجلی پوه شو او نور مسائل پوه شو نور تاسو له خپتره چې د نو خار په مسائلو زمانه زیات څوک نه پوهیږي د نو خار د مرز دارو سدي په دې زمانه زیات څوک نه پوهیږي زه صرف او صرف تاسو له دا وایم چې دا یاد ساتئ نن د پاکستان زه دې خلکو له وایم زموږ دا پښتانه ډېر ساده خلک دي ډېر ساده خلک دي دوی چې د سلو روپو خټکی اخلي د غونډې رېړې نه تاویږي را تاویږي یو یو راخلي بیا بیا بویي چې بوی خوږ دی که پیکه دی چې کوم خوږ وي هغه تلې ته واچوي د چې یو د شلو روپو د لسو روپو کنډول د اوبو سکلو دپاره د خاورې اخلي څوارلس تینګړی ورکوي څوارلس پوره ممتاز لالا راته راغو غټ ته ما ته وی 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 پرویز تا د مانځه سبق هم نه ورځي زه ول وایم ماما محلب
ظلم ظلم ماما ظلم الله پمنزنه دی ولام دا بیل خبره دا چه کمرم دا جنازی سوال جواب مول چاو که نده براش بیوده سده پا جنازه کی اتریگی والله دا مڑی خبری نشی کوله دا مڑی خبری نشی کوله گنی دا بچه کی والی ویچه پروز خطک تیبار کئی بغیر او دا سه والا ورگی نورزی دا صرف یو پا تگه پویگی یو پا دروغو پویگی او تک دروغو جن سریخ کران راواتل دا پروز خطک بلک دا بارسینگی دول اس کران روزی دای دای کام سرکم مزاک کلی دای دای کام سرکم دھوکی کلی دای دای کام سرکم فراد کلی نوے پاکستان جوڑو دا دا خربوزی پشان سر دینی ولی نوے پاکستان انکلاب پا خلوویل دیر سان دی خدا کول در گرانو تے کم سڑی تجربا عمران خان استا تجربه سوا خطول عمر چه کم نیده کرکٹ بال پزان پوری مگلے وی ملک حکومت او ریاست والا پلاس ورا غنوس حغم کل زان پوری مگی کل چاپ پوری مگی کل چاپ پوری مگی دا حکومت او دا ریاست پا دا ناغشتل غواڑی عزیزانو دا لسو روپو دوڑے دا عمران پا حکومت کشل روپو تورا سیدا دا شپک سو روپو دا اولو تورا دا عمران پا حکومت کنن پنزل لسو روپو تورا سیدا دا سلو شپک سو روپو غوڑی نن 260 روپو تا دا عمران پا حکومت کی رسیدلی دا بجلے یو یونٹ دا شپک روپو نا پا دو کالو کے عمران خان 22 روپو تورا سولو دا پیٹرول یو لیٹر چی دا پا شپیتر روپو دا یو تورا سولو 113 روپو تا پینزو سو روپو بل چه بده چار آتلو ای پس انین پینزه زر و شپک زر روپای ده گیس بل رازی ده سلویخ تو روپو دو آیانی 400 روپو قیمت تو رسیدل ده تبدیلی و ده انکلابو عزیزانو واو ده سیده ده دینا تاسو با زمان بعد دیار آده خبری بکروائی نمبر پاتی ده ده دا حالات او دا سیزونا دا نه پاکستانو نه زتاسو لیو خبر کم تاسو زمان دا کور کلی آم و غریب اولسیه دی دا اولی چه یو روپه گرانیگی پتاسو فرق گرزیگی دا بجلی چه سلو رنی گرانیگی پتاسو فرق گرزیگی دا اغا خلق دی او دا یاد ساته دا چه دا منگ تراشی ہوئی تاسو لما دی سین تا بند والی دی پا دی سین بند که دا 1500 کروڑ روپو پراجیکٹو پدی که 700 کروڑ روپے دے کمیشن خوڑ لی دے 700 کروڑ روپے کدی ٹولی جلسی لیمی کی خو دے تر سارا پوری نچی بل سارا پوری دا سو شمارے لیم نشی که 5000 دے تک ایک دن دا پا یو پراجیک کی بی آر ٹی کی پا ملیشیا کی کمیشن واغشتو پا دوبائی کی واغشت دا وینا ددی دا پارا کروم چی ددی رس ترز خیٹی غٹی گی ددی بینکون رس ترز پرسی گی دا دای مال سیوا کی گی دا دای جیداد سیوا کی گی دا قوم دے چھ رست رز را غنڈی گی کمزور شو بیمار شو لاغر شو زخوان پا دسی دل تراجمل بابا مگا شیر را یادی گی چھ ستا پا رزا زما رزا در ربا ستا پا رزا زما رزا در ربا کانی هم نفس پوری تللیشم کچھ بل خامار پا خزانو وینم اخیر انسانیم سنگ غلیشم مالا پا دو دنیا زما جنت راکا گنی دا یو دو زخی مرگ نمخ کی دا یوی چغی اجازت راکا پا انیس فروری با انشاءاللہ چغی ووکا خیلی انیس فروری دا چغی رزنا او پا شریک بانے بے وو او زان بات اخلاس ووکا خیلی دا دی مردار تبدیلینا دا دی غلیز تبدیلینا دا دی سخا تبدیلینا با زان خلاس وو او دا یاد ساتھ ہے دا موقع رب تاسو لے در کم دا موائے دے یہودیانو پروگرام میں راوند کرے اختیار بھائی دا موائے دا آخری خبر ہے دا دے وقت کی دا پاکستان 22 کروڑ عوام خبر میں دے لکولا چی پختون چی خٹکی اخلی دا 100 روپو نو ٹولر اڑا گوری دا 100 روپو کنڈول چلی دا سوار لستنگڑے ورکی وچی حکومت ورکی نو بے سڑی سڑی لینے گوری تبدیلی پتہ نشتے چرتن رونی ونو
پټې نه راخه راخه صوبې ته راوړه صوبه مو څه وکړل خیبر پختونخوا دې وقیره ترکه په حساب کې د ټولو نه رستو پاتې شوه نو عزیزانو که پښتنو تبدیلي خیبر پختونخوا ته راننیستي وه نو نن بیا رب کریم پښتنو له موقع ورکړي ده چې دا تبدیلي مو خوښه ده خوښ هم شوه که نه ریجکټ کوئ ریجکټ کوو به په شریکه سره منظوره ده جهاد دی نو دی خو پیسې هم ورکوي نن سبا پیسې خو سکه ته به له ووایه چې د ماشوم سنت تی دی به دله وایي ډاکټر مه راغواړه ځي دله خپله سنت و دومره تابعدار دي دومره تابعدار دي د سرکلي به ته ووایه وایي څوک مه راغواړه زه به له خپله ویښته دله کل کړم ټول اوس نن سبا داسې خدمت کوي او اواز به دله وکړي دته به راشي خوا ته به وایي خان وی چې وایي لاړ شه د هغه سلام وکړه او خان وی چې زما یاد شوی دی د خان دی سټکوري وایي خان تا ته اوس را یاد شوم د حکومت چې دی نو زه دله نه یادېدم او نن چې دا د جمشید زوی تا د غوږه نیولې ځای په ځای ګرځې را ګرځې د ده د پلار هغه جنازه خو به دې کړې وه درې ورځې چې د دوا هغې له خو به راغلې وې خو چې کله روان شوې او پته راته ولګېده چې اوس کول څه دي نو د قربانۍ ګډورې دی د هغه د زوی نه جوړ کړو او زه په ځای خپل زوی ورسره ګرځې لګیا خلکو له خی چې بل ځل به انشاءالله اسحاق خټک ودروم او د ترولو رانه ته د دغه دی نه پرویز خټکه چې اسټبلشمنټ پکې نه وي نادیده قوتونه پکې نه وي ته خپله راشه ودرېږه چې شکست مې دله در نه کړو زه به بل الیکشن نه کوم باد به درنه وباسم ته خو ما ټول ټګي سره لوبه کې ستا خو سیاست ټول د ډالډې دی موږ له پته نشته مو خو په دې هر څه پوهېږو او اوس خو په دا خلک هم پوهېږي دې قوم له هم پته ده نن خو دنیا لګیا ده چې د پاکستان سیاست او د پاکستان د الیکشنو څه دي څه حالات وي موږ به دې ځلې تا له شکست درکوو چې دا ځلې موږ ته راوغورځولې انشاءالله بیا به دې خدای نه اوچتوي کښې بیا به دې خدای نه اوچتوي نو عزیزانو ستاسو امتحان دی نن د پاکستان د څلورو صوبو د ساوت ایشیا او تمام انټرنیشنل برادری ایدی ته ګوري چې د پاکستان کې د عمران خان دا خلک تباه او برباد کړل دا خلک په جړا هنګولا سر کړی دي نن د خلکو کره داسې فاقي دي چې خلک د درې درې څلور څلور ورځې چې مزدوري نه وي نو اخري بیا فاقه کشي وي سړی ډوډۍ خلک راوالي په اوبو کې واچوي هغه ډوډۍ خوري د دې نه بعد که تبدیلۍ ته چاوټ ورکړو نو خلق به وایي چې دا ټول پاکستان دروغ وایي عمران خان چې څه وایي دی ټیک وایي نو وایي دا شی به دیکه کوو دله به جټکه ورکوو دی به رخصتوو د خپل بدل به ترې اخلی د دې پښتنو سره او دې نوخارو سره چې کوم ظلم زیاتی شوی د هغې پوښتنه کول غواړي زه که ستاسو پرې رضا یي زما پرې رضا ده ما دله ووی چې الیکشن په 2013 کې و یا په 18 کې و زه ګورې دې ځلې غزا ته ولاړ یم او سړی چې ودرېږي غزا کوي نو د هغه تکیه په دوو سیزونو وي یو د الله په ذات باندې او دویم په نرانو مرګرو باندې په نر قوم باندې نو ما له دا پته ده چې د هغه ذات هم نر دی او دا قوم هم نر دی انشاءالله العزیز تپوس به هم کوي او پوښتنه به هم کوي ودرېږي به هم او انشاءالله د تبدیلې زه خو صفا خبره کوم د جنازې د پاره څو کې پکاري سلور موږ دله سلور تکړه وږي برابر کې یو مسلم لیگ نون بل پیپلز پارټي بل جمعیت علما اسلام بل قومي وطن پارټي سوره کې پیره تبدیلې را جنازه چې دغې سیم ته یو ورځم دې موږ ته وایي چې زه به نوخاري سیم ته غورځم موږ به د ده دا بدرنګ سیاست په دغې سیم لوکوو انشاءالله ٹھیک تھا منظور ہے نا تاس اوپر خیوالی ہے تاس آواز ہم نے راضی لاس میں ہم نے خوزی نہیں یخنے دا دا تصویران زد الواب جی پتی اسی زیادہ کاکا تھا مال خیر اڑخت ذہن بوت لے دا کم کسان چی دی سر گرے اوڑی راوڑی پتی زان پوئی کے زد الگا صفا مطاسو لپدے را دا هغه خلک دي چې د چا ټیکه بنده ده د چا د 70-75 کروڑ روپو بل بند دی د چا 70 او د 80 لاکھ روپو د کرونا بل پاتې دی د چا مفادات دي
نو کپاری کی داسی یو می خط والا لشی نو فرق نہ کئی اس فرق نہ کئی زما استاسو مفاد سدے زما استاسو مفاد دادے چی روٹو ارزان شی اولو ارزان شی غوری ارزان شی چینی ارزان شی بجلی ارزان شی گیس ارزان شی بے روزگاری ختم شی تاجر کاروبار روان شی او غریب سڑے چکم سار چوک تا مزدور تزی التا مزدوری اغتا نمیلاوی گی نو کل گردی خرسی کل خپل بچی خرسی چی دا سیز ودری گی منگ دا دی سیزونو غم کو دا دی دا پارا ما خود الووی که دا اونو دا غوری دا چینی دا دوڑه دا که دا سروزارو پا نرخشی پا دای فرق نخورزی گی فرق پا تاسو گرزی گی جنگ ستاسو ده امامتا پا اختیار ولی ہوتا ده ملگری دا کدی رستو ناسی تاسو ولی دل انشاءاللہ وای لار دو دی یو دا حسینیت لار دا یو دا یزیبیت لار دا یو دا سوکی داران ولار دی بل خواقت دارانو غیو ولار دی یو خوا دا دی قوم دا حقوق جنگ کولو والا ولار دی بل خوا دا دی قوم حقوق خوالو والا ولار دی یو خوا تا اگر خلق دی چه اگر اشتیا وینا کئی او چه خبر او کی سر پی ماتی گوتی پی ماتی زن پی وجنی او بل خوا فرادیان ولار دی ای وی چه دا الیکشن نمخ کی وعده طول زمانگ دا سیوی لکه سڑه چه دا وعده نمخ کی دا خبال چنگلی سر وعده کئی دای تا دا طول گب خکاری دای لدا طول فراد خکاری و منگ آگا خلقو کی نیو چه سم دا لوگی دا مخوی چه سم ایتاو چه دا پا کو نو انشاءاللہ کو بے زولار نوخار کلے دی وی زمان پاٹی دا سیا زمان پاٹی آگا سی زولیم سبا تیو سمستا پاٹی دا کم سڑی پشن اختیقادی چه نوشیرہ کلان لکلے دے اختیار ولی بغیر اجرت بغیر تنخواہ بغیر لالچہ بغیر مراعاتو دا ہر سن بالا تر دا غی نو کرکڑی دا دا غی خدمت اکڑے دے او دا غی تے ہر وقتی لاس پنامہ وزار دے ہر قربانے دے زن نیولے دا نوخار کلے دا زمان قوم دے دا زمان قبیلے دا دا زمان خاندان دے زگورم جس تا پا حکومت کے سمر زور دے تو گورا جس ما پا قوم کے سمر زور دے بس دان والے امدی ما تو کدو خبر سر رخصت علم زما رور خبر نراغلے راشد محمود خان داود زی داغا سر راغلی مرگری دائی شکریہ دا کم اور یوزلی بیا دے طاہر خان اور دے مفتی عمران اللہ سے دائی شکریہ دا کم چاچی دا پروگرام جوڑ کو